د امریکا ولسمشر ډونالډ ترامپ یو ځل بیا ویلي د دې وخت را رسېدلی چې نور له افغانستان څخه خپل پوځونه راوباسي. ښاغلي ترامپ ویلي ټاکل سوي وه چې امریکایي ځواکونه د یوې لنډې مودې لپاره په افغانستان کې پاتې سي، خو دا 19 کال دی چې لا هم امریکایان په افغانستان کې میشت دي. نوموړي ټینګار کړی چې ډېر ژر به خپل پوځیان د افغانستان له جګړې څخه خپلو کورونو ته ستانه کړي، خو بلخوا د ناټو سرمنشي ویلي دا سازمان به تر هغو افغان ځواکونو ته روزنه ورکوي تر څو افغان پوځ پیاوړی او د دې جوګه کړي چې یوازې سر له تروریزم سره کلکه مبارزه وکړي. نوموړي دغه راز ویلي تر هغو چې په افغانستان کې د سولې شرایط نه وي برابر سوي، دوی افغانستان یوازې نه پرېږدي. له دې ټولو سره سره د افغانستان لپاره د امریکا، روسیې، چین او پاکستان استازي راتلونکې اونۍ په مسکو کې یوه ګډه غونډه کوي. زمیر کابلوف ویلي غونډه راتلونکې اونۍ جوړیږي، خو دقیقه نیټه یې تر اوسه پورې نه ده په ډاګه سوي. سلامونه، وخت په خیر. زه نعمت روان یم او تاسو تودې خبرې د خپرونېدونکي ازمن نانۍ باسم همدغه موضوع ځانګړی سوی دی. په باس کې راسره میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکي قاضي محمد حسن حقیار، د روزګان د ولایتي شورا پخوانی رئیس امان الله اوتکي، او د پوځي چارو شنونکي جنرال طاهر یرغل. تاسو ټول ته ښه راغلاست. قاضي صاحب، اوس بله تاسو پیل کړو. د وسلوال طالبانو وروستي سفرونه سیمې ته او بیا د بهرنیو ځواکونو د وتلو بل اعلان د ترامپ لخوا، ورسره په څنګ کې د سیمې هیوادونو بیا راګډېدل د یوې غونډې لپاره د چین او امریکا او دغه راز روسیه او پاکستان، دغه ټوله که سره یو ځای کړو څه ورڅخه جوړېږي؟ په ټوله کې همدغه د جګړې د تیزوالي لپاره هڅې بیا کېږي، او که یا وسلوال طالبان هڅه کوي چې د سیمې اجماع رامنځته کړي او د افغان سولې د بریا لپاره یا د افغان سولې د بریالي کېدو لپاره هڅې ترسره کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. روان صاحب، د په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو تقریبا 19 کاله تیر شو. په دې 19 کالو کې دوی سره د ناټو اړوند هیوادونه هم همکار وو. په افغانستان کې تقریبا د 1600 په شاخوا کې د دوی ښکاره پوځیان موجود وو. دا چې د دوی قراردادیانو، د دوی پټ افرادو، ممکن هغه په زرګونو نور وي. دوی په افغانستان کې چې څه زده وو هغه ترسره کړه، هم دوی هم افغان حکومت. اوس د سیمې هیوادونه هم په دې پوه شو چې په افغانستان کې روانه جګړه ده په نظامي هم نه کېږي، او دوی هم پوه شو چې په سیمې کې د امریکایانو اهداف دا نور دی. هغه څه چې دوی ظاهروي چې د دوی په وړاندې د تروریزم ماتې ده او د مخدراتو د منځه وړنو دي، او یا دا چې په افغانستان کې ښه حکومت راشي، دا درې وړه تش شعارونه وو، حقیقت نه وو، او هغه دوی هم ترسره نه کړه. هغوی په دې پوه شو چې دوی په دې سیمه کې د نړۍ د امنیت د تهدید په خاطر، د چین د اقتصاد د هغه د رشد د مخنیوي په خاطر، د روسانو په خاطر، د ایران، د پاکستانو، د دوی په خاطر راغلي نه دي، او دې ځای کې پراخ حضور غواړي. دوی په ضد باندې پراخه جبهې جوړې کړې. طالبانو قوي مقاومت خود، عام افغانانو د موږ چې طالبانو وي جنګ طالبان نه کوي، طالبان دې د جنګ رهبري په غاړه باندې لري، نور جنګ عام افغانان کوي. نو اوس امریکایانو په دې پوه شو 19 کالو د وجنګه ده چې دوی په نظامي ډګر کې کومه بریا ترلاسه نه کړه، نو راځي په خبرو اترو باندې، په تفاهم باندې د افغانستان ووځو. د دې لپاره د ډېرې فکر نه وروسته، د تدبر نه وروسته، د مشورو نه وروسته امریکایانو د طالبانو سره خبرو ته امادګي وښوده، مخامخ سره خبرو ته کېناسته. په نتیجه کې نهه پړاو خبره ترسره شوه چې تقریبا موافقتنامه امضا ته چمتو شوه. په آخرو شېبو کې ترامپ دغه موافقتنامه د منځه یووړه. بلکې قیصر، تاسو مخکې اشاره درلوده چې امریکا دلته د هغو اهدافو لپاره نه ده راغلي چې دوی یوازې د شعار په بڼه باندې وړاندې کوي. ما د سیمې هیوادونو د ګټو د مخنیوي په پار باندې هم دلته پاتې کېږي. بیا وسلوال طالبان سره دغه نه پړاو خبرې پر څه معنا باندې؟ وسلوال طالبان څه ډول مطمئن سوله چې بالاخره به وسله امریکایي پوځونه یا بهرني پوځونه له افغانستان څخه وځي؟ ګوري روان، ما دا خبره وکړه چې امریکایانو د راتګ په وخت دا اراده درلوده، او تقریبا تر 2019 یو نسم پورې په دې فکر کې و چې دوی به په افغانستان کې پاتې شي، دوی سره به مقاومت نه کیږي. دوی فکر کاوه چې افغانستان به هم د ځینې نور هیوادونو غوندې د دې اډې په پراخه غېږه ومنیو، دلته کې به دوی ته په غاړه کې ګمان ورشندې، دوی به استقبال وکړي، او دوی به هم افغانان هم د افغانستان ګاونډیان وویروي.
خو اگر کار و نشو دو تا فکر که اگر کار و نشو فکر کوی کل سب چی آمریکایان پدی فکر که دیچل افغانستان خوازی داده سیمی هیوادونو دگرتو پخاطر که چهول سراسر چی مثلا لروسی سر دوی کمالو با مختاری لچین سر کمالو با مختاری دی هر سطح کاتو سر آمریکایان غواری چی پرستین دول بالا افغانستان خوازی سمر چی منگا ظاهری وضعیت سیرو نخی قرائن بینات گورو زه دې نتیجه ته رسېږم چې واقعا امریکایان دوی مجبور دي چې ووځي په دې فشار ده چې ووځي دا د افغانستان وطنه د دوی د خوښې انتخاب نه ده دوی اړویستنه شوي دي په دې باندې فشار ده هم د امریکا کورنۍ فشار هم بهرنی فشار هم د مقاومت فشار هم د نړۍ او د افغانستان د ګاونډیانو فشار د هر اړخ په دې فشار ده دوی په دې پوهېږي چې که دوی د افغانستان ونه وځي څومره چې په دې د سروخ په ډنډ کې پاتې کېږي خوځېږي مغمر دوی غرقېږي همدغه کسان چې جنګېږي په اروزګان کې دا څوک په اروزګان کې کوي د دې یو خو هر څه موږ خبر کړو باید اسناد وړاندې کړو دا خو ادعا ده د ادعا د ثبوت دپاره اسناد پکار دي فرض ده ملي امنیت ځینې کسان لیدلي ملي امنیت ادارې چې کوم کسان لیدلي دي د پنجاب څخه راغلي دي هغوی خپله پر دې باندې اقرار کړی دی د ګورې د اجازه راکړه د خبرې خو روښانه کړم زه نه وایم چې خارجیان مې په افغانستان کې په تمامه معنا نه وي ویږي ډېر کم وي خو هغه دومره دي چې هغه حتی په فیصدۍ کې نه راځي په اروزګان کې مخکې همدغه داعش دومره وځپنه شو د طالبانو د خوند حکومت ونه ځپه طالبانو وځپه ممکن کوم فرد پاتې وي همدغه داعش چا وځپه طالبانو وځپه او حکومت وځپه په ننګرهار کې حکومت او ځینې په حکومت کې ځینې کړی غونډ حکومت نه یعنې تاسو نه تاییدوئ چې وسله وال طالبان په لیکو کې بهرنیان موجود دي په ننګرهار کې حکومت اجازه درکړه مهرباني په ننګرهار کې داعش مرسته وکړه په ننګرهار کې داعش سره حکومت او امریکایانو مرسته وکړه طالبان وځپه اکیات صاحب ته به کانیسي انشاءالله پنځوس کوره په چارچینو کې په دغه کې په د شمشاده سنیولې په کشي کې په دې ځای کې هغه څڼور د کم ځای دي وزیرستان دی که کوم ځای دي چې هلته پراتې دي پنځوس کوره امنیت ته معلوم دي عکسونه به زر وشه دا چې زه وایم زه د پرون د څخه د برایي څخه چې د برایي هم ډېر شدید جنګ په ګزاب ولسوالۍ کې روان زه د دغه بهرنیانو عکسونه در ښیم ته وایي دا ده دا ادعا نه ده زه یې عکسې ویډیوې به زه در وښیم توته ګوره بناء دوی د افغانستان نه د وتو دپاره اراده ښکاره کړې ده دوی خو د طالبانو سره د خبرو په شروع کې دوی فکر کوي چې د دوی اړې به ومنل شي د دوی حضور به څه مشروعیت وی وسلوال طالبانو نور سره منل چې افغانستان کې دوی اړډي ولري قطعا نور سره مخکې مننه ده نور سره اوس مني باندې بر سره پنده کیو مني ډیر زیات مننه او ته کیسه پرشتین ډول باندې امریکایان غواړي چې افغانستان پریږ دي د سیمې هیوادونو سره د دوی لوبه ته په پام سره چې مخ قاضي صاحب یادونه وکړي چې نه غواړي مثلا دوی دلته د چین اقتصادي پیاوړتیا مخ پر زور مخ پر پرمختګ باندې ولاړ سي مثلا له روسیې سره د نظامی حضور په تړاو باندې چې پاکستان ته ورزی او مثلا دلته غواړي په افغانستان کې یو ځل بیا په شاده داخله کړي د هر څه په کتو سره امریکا غواړي افغانستان پریږدي او کنه بسم الله الرحمن الرحیم جناب روان صاحب تاسو جلدات صاحب حکیات صاحب تاسو ټول کارمندان ته لیدونکو او ورینکو سلامونه او نیکی وړاندې کوم تاسو سوال جواب ته زمې و غوښتنه مې امداده د وزارت داخلي خصوصا د ټول امنیتي ځواکونو څخه چې د روزګان ولایت کې د ګزاب پول سوالي کې واقعنه هم جنگ ډیر شدید دی عرب چشنیا نو هیوادو خلک راغلي مکه حکیات صاحب یادوري وکړه چې افغانان جنگیږي افغانان که جنگیدل نو عرب څه کوي چشنیا څه کوي زه بیا څنګه هم دلته بالکل د طالبان په ډله کې ګزاب پول سوالي کې عملا جنگیږي د نیکوزو په اړه ته اوس عملا جنگیږي زه بیا څنګه وروښیم زه بیا پلان دول باندې همدغه ته جواب ورکولای سي قاضي صاحب تاسو ویل چې یوازې جګړه را افغانان کوي او رهبری طالبان په غاړه باندې لري زه په پوره اطمینان سره چې جګړه افغانان کوي همدغه کسان چې جنګیږي په روزګان کې دا څوک دي روزګان کې په روزګان کې کوي د دې یو خو عرف من خبر کو بده اسناد وړاندې کو دا خې ادعا ده د ادعا د ثبوت پر اسناد وکړ دي فرض د ملي امنیت ځینې کسان لیدلي ملي امنیت ادارې چې کوم کسان لیدلي دي د پنجاب څخه راغلي دي هغوی خپل پر دې باندې اقرار کړی دي د ګور د جادرګ د خبر خو روښانه کوم زه نه وایم چې خارجیان په افغانستان کې په تمامه معنا نه وي ډېر کم وي خو هغه دومره دي چې هغه حتی په فیصدۍ کې نه راځي په روزګان کې مخکې همدغه داعش دومره وځپنه شو د طالبانو د خوند حکومت ونه ځپه طالبان وځپه ممکن کوم فرد پاتې وي همدغه داعش چا وځپه طالبان وځپه او حکومت وځپه په ننګرهار کې حکومت او ځینې په حکومت کې ځینې کړی غونډ حکومت نه یعنې تاسو نه تاییدوئ چې وسله وال طالبان په لیکو کې بهرنیان موجود دي په ننګرهار کې حکومت اجازه درکړه مهرباني په ننګرهار کې داعش مرسته وکړه په ننګرهار کې داعش سره حکومت او امریکایانو مرسته وکړه طالبان وځپه اکیات صاحب ته به کانیسي انشاءالله
پنځوس کوره په چارچینو کې په دغه کې په د شمشاد د سنیولې په کښې کې په دې ځای کې هغه څڼور د کوم ځای دي وزیرستان دي که د کوم ځای دي چې هلته پراته دي پنځوس کوره امنیت ته معلوم دي عکسونه به زر وښه دا چې زه وایم زه د پرون د څخه د برایي څخه چې د برایي هم ډېر شدید جنګ په ګزاب ولسوالۍ کې روان زه د دغه بهرنیانو عکسونه در ښیم ته وایي دا ادعا نه ده زه عکسې ویډیوې به زه در وښیم توته ګوره زه راځم د ته نو ما پرېږده نو داعش ته داعش په افغانستان زه وایم زه په داعش کار نه لرم زه بل شی ته وایم طالبانو په لیکو کې دي کاسې عبدالله چې د طالبانو په لیکو کې داعش نه دی هغوی وایي چې دا د طالبانو په لیکو کې زه درته وایم د نیکوزو په کلي کې اوس په جنګ ووښم ستا سره به یې روخ کړم د هغه ځای خلک د سیمې ملکان مشران به د سره روخ کړم قاضي صاحب پر یو شي باندې به راستوئ که نه څه را کوو یو شی چې د طالبانو په لیکو کې همدا کسان جنګېږي د نیکوزو په اډه کې جنګېږي شپږ پوځ دی برایي سکوت کړې دا داسې نه ده چې زه اوس د ځانه ګڼې که د ځانه ګڼم یو سړی چې سږ تلویزیون ته زنګ ووي د ده شماره به اعلان کړو ده ته چې زنګ ووي چې دا خبره ورته کې ناکېو کړې ده زه وایم ستا وروره په دې شر کې دیالوګ زه حاتم کړم دا نوې خبر نه ده کله چې دلته د مجاهدینو په نامه خلک جنګېدل له هغو سره هم دغه بهرنیان وه کوم بهرنیان جنرال صاحب عرب ورسره وه د ازبک ورسره وه چچني ورسره وه ښه بېلګه یې القاعده وه چې مشر یې دلته راغی او په همدې وزیر اکبر خان کې کورونه درلودل په همدې وزیر اکبر خان کې دوی د تذکرې د تابعیت د افغانستان ورته توضیح بالکل دا یو د طالبانو په لیکو کې دغه شمو او دغه جناب روان صاحب جماعت جنرال صاحب یو نقطه راکړي زه به دا بعضې خلک تشریح کړم لږ بره به دی رڼا پر واچي اجازه راکړه زه یوه خبر کوم دا نوې خبر نه ده دې باندې زه درسره قانع یم چې هغه راتښتېدلي ګروپونه له خپلو هېوادو څخه چې هلته ځای نه لري که عرب ده که چچني ده که وزیرستانی ده که بل ده چې هلته ځای نه لري هغه راځي دلته له طالبانو سره کومک کوي د طالبانو په لیکو کې ځان ولی د افغانستان جګړه د دوی لپاره ښه بستر ده یعنی ځان له حکومتو خلاص کړي یعنې دې کې هېڅ شک نشته چې نه به وي ولې راغلو دې خبرې ته چې موږ په جګړې باندې د طالبانو په لاس کې ده دا د سره منو موږ ستا خلک چې اوټک صاحب د نړۍ دوی نشته موږ رهبر د طالبانو سره زه وایم تاسو مخکې یادونه وکړه تاسو ویلي چې یوازې جګړه افغانان کوي دلته نه نه هېڅ څوک نه تو ته ګوره دا د خرجان دا د نشت برابر دي دا دومره مقام مد دې مقامت یو فیصد هم دې په مخ باندې نه دی دا ته به کوي قیصر تی جاده را وګوره زه د قیصر جنرال صاحب لاندې وګورم زه ته صاحب ته دلته د جګړې رهبری په غځي کې د چا پلاس کې د خپل په جګړې کې طالب په لاس کې مثلا عجبه نکات ته اشاره مهربان اکا سردار پلاس کې دا اکا سردار د طالبانو نه نه هدا والد دې نه د جلا خو نفر شه دا کې چې بیم پیژنې د ډیکونډې نه نه هدا والد دې دې پلاس کې دا د زبیر مل دغه امل امین لا خو پلاس کې دا او بل زموږ د جراوت څخه تور نه زین لا خو تل دې نه زنه مسر بیرته خو دا کې خیر دې کې تقریبا د دې څخه سم پر نسبه د خلک تشکیلې وي دا خلک د دې د فار راغلي چې دلته وو جلسي دا خلک د دې د فار غوي وسره غلم چې قرباني ورکم هغه وسره غلم زه جنگیږم هغه د دې لپاره نه کړه دای چې وای د وطن ته شي دلی خلک نه فکر د بل ځای زپسوي خلک د حکومت وسه را بیا کار سوي خلک دلته راغلي دي د اوس په کې چې تاسو وایز دغه رسنۍ ته ویل نه ورکول کېږي حکومت ویل رسنۍ زه هم د برای برای ز د غزمو سناتور امان الله زمي دغه ګرد سره په دغه شان باندې یخته او چې تر لوی درسې ز تر کوشنی درسې ز تر وزارت دی په داخله امنیت تر ټول مناره وي چې عملاً جنگ شروع کېږي پر نه بجې جنگ شروع کېږي دغه د جنگ شروع وسو په نیکو زو په اړه باندې جنگ شروع وسو شپږ پوسټو سره کوټ وکي دوه نه پاره شهیدان زموږ پاتې دي شپږ مو زخمیان پاتې دي زه خو عملاً په دې خیر کوم سره دغه عکسونه او دغه کاسي چا خواته خلک یم افغانان دي هغه افغانان هغه خلکو ده اوس خو واټس اپ پر ځای کار کوي د واټس اپ ته لارې دا ټول شان رسولې دي دا ټول شان موجود دي چې عملاً روان دي جنگ ته په هغه ساحه کې په منځ کې سړی نشي ردولی چې دا نه سره بس خپل باسته بل و باسته را جواب د امریکایانو اوسنی وضعیت په کتو سره د امریکایانو اوسنی پالیسي ته په کتو سره بیا د خا په خاص ډول باندې د ټرمپ اوسنی ستراتیژي ته په کتو سره چې د اسیا لپاره اعلان کړی ده فکر کوي امریکا غواړي چې په افغانستان کې خپل حضور پای ته ورسوي زه په دې کې دایم چې دا د کمپاین خبرې وروره مخکې قاضي صاحب یو خبرې ته بل څه محکیات صاحب اشاره وکړه که د چین سره مقابله وي که د روس سره واقعا مقابله وي
دا خلک پاره خدا نه راغلی نو نوځي او کدا خلک د پاره د خدای راغلی وي فرموږ زړس وزلی وي واکانم لکه دوی چا شعار اخیسی او شو حکومت داری مختره وو واکانم مواد مخجل سره مبارزه کوو د تروریزم سره مبارزه کوو کدا شاندل ته عملی کړی وي نو دا خلک وځي هر شی پرشتیاږي او کنه وی ولوره د سولې خبرې امریکا برازی تا ته حکومت هم در جوړی تا ته استراتیجی هم در جوړی تا ته شو حکومت ولیم در جوړی امد امکانات در ترکړی دي تاسو کار نه دی ورسخه خدای دې خیر دې ملامت ته پر شابه دې خدای دې خیر دې زه ته وایم پدې کې نه افغانان ځان خلاصوي سي نه نړیواله ټولنه ځان نړیواله ټولنه هم د شنه وجه د شان مرته ټول په احتیاج دا کړ د اری پی ار چې څخه یو ولسوال یو والی یو کمانډان څه د غزه امر رهبری کېدی ام امکانات ورکوي ام کاروبار ورکوي د تسلوجش ولایت او تقریبا تسلوجش حکومتونه شروع یعنی فکر کوي چې موازی حکومتونه هم دغه بالکل دته دغه سین یو ارج مرج یو د شی جوړ نه کی چټول په ویسه اته څه جوړ ودونه راغلی چې یو ولایت پر غاړه خستی وای د ولایتونه به جوړ وای ام بیا څه برابر بل اوس کوز تاثیرات به سی پر امنیتي وځه زه په دې کې دایم چې دا نه وځي دا ما شروع را د خپل ګټ لري د جنگ د ګرمېدو ګټ پکشي کې دی ولته د اقتصادي ګټ پکشي کې دی طالبان سره خبرې په سمانا باندې بالکل زوام سي جنگ به خاموش شي صبر نورمال شي طالبان را ولي د جسر به ګټ کې دا کې منو کې نه منو دا نړیوال یا امریکا چې په سر کې راغلي د ټوله دنیا را بری کولای شي دا یو طالب نشي را بری کولای ورو دا طالب کم جنځي د وای وای موږ د سپوږمکې د لارې ولې په دې انتخاباتو کې درغلي نه ده سوي دا لیدلای شي چې درغلي نه ده سوي دا د طالب جن یو راکړي دا شان نه دي نیو ورکړو دا دا شان نه چې موږ په کار کوو چې او دا امریکایان وو ته ابل لازم دا خبرې بیا د سویل چې او وو ته داسې وو څنګه سول په خدای ما ډیو سره امضا کې امدا ته د سچینی بالکل لا بل چاره نه لري تر څو وخت پر یا بمری یا بجولې ډیر زیات مننه نو تک سبب جنرال صاحب ستاسو نظر څه دی برخه کې د امریکا ګټو ته په کتو سره په منځنۍ اسیا کې په خاص ډول باندې په اسیا کې بیا په افغانستان کې د افغانستان له ګاونډي هیوادونو سره د امریکا اختلافات ته په کتو سره د دوی پالیسۍ ته په کتو سره متضاد سیاستونو ته په کتو سره غواړي چې په افغانستان کې خپل حضور پای ته ورسوي د لوی خدای په نامه روان سپتاست د میز ملګرو ته افغان ولست خپل سلام وړاندې کوم زه لږ وړاندې اول خو امریکایانو نه له سکندرسک نه له چنګیزه نه له انګریزه او نه له شوروي اتحاد څخه چې افغانستان ته راغلي او په څه بې عزتۍ وتلي دي له دوی نه دوی درس نه واخیستی دا څلوېښت کاله جګړه چې ما او تا باندې تپل شوې ده او په مخ م بیول شوې ده دغه لپاره چې دوی باید دلته حضور پیدا کړي دغه لکه چې د وخت شوروي اتحاد غوښته چې ګرم اوبو ته ځان ورسي افغانستان پایماله کړي دوی هم غواړي چې سایبریا ته ځان ورسي افغانستان د دوی لپاره بهترین بستر په خواشینۍ سره چې د راتک په وخت یو تعداد کړیو د مقاومت په نامه باندې پرته له ملي او بین المللي موازینو څخه له دوی سره کوم قرارداد کوم تعهد کوم خبر په هغه کې نیولو سره دوی ته په ډېر خلاص سینه باندې شرا خلاص کړه خرا خلاص ویل دوی راغله او هغه کړی و چې دوی خپل ګټه د طالبانو په هالو کې لیدي ولې د افغانستان راتلونکي په نظر کې نه ونیول شي افغانستان راتلونکي به څنګه کېږي د سیمې وادون نظریات په نظر کې نه ونیول شي جنرال صاحب اما کسان چې تاسو د مقاومت په نامه باندې یاد کړل چې امریکایانو څخه یار کله وکي په افغانستان کې طالبان پر وړاندې باندې ودرېد لاغه وخت څخه اما نن هغه کسانو طالبان یو ځای سره کښینی د امریکایانو په مقابل کې درې د افغانستان د اوسنی حکومت په مقابل کې درې ګور زه د خبر ته به لاغه هم راتلم خوښته پښتنو بنه جګړه نون لاس کاله وغځید نون لاس کاله کې هم دوه خلکو د ځان لپاره ګټه وکړي په داخل او خارج کې ځان ته سرمایه جوړ کړ د افغانستان شتمنۍ د امریکایانو شتمنۍ کومکونه لوټ کړ تاراج کړ تبای کړ قرباني د کند زوی ور کړ قرباني د مزدورکار زوی ور کړ قرباني د غریب سړي زوی ور کړ هر ورځ تاسو عقلا ک دروغجن نشم له دوه تدریسه او جنازې تاسو په وطن کې خېکیږي ووس امریکایان چې دا ناری وې چې زه ځم ما وخت مرتول چې زی په مخه ده خو هم د حکومت ګټه نه دی راګرځي اجازه نه ورته اجازه راکې خو ته دوه مکلفیت لري چراغله
دلته دیو نظام رنگ کړي که خو که بد و که هر کس رنگ کړي ده ده لکه شوروان راغلی او نظام رنگ که بلی جوړ که نتیجه یې وانخیسته تم له عین مشکل سره مخامخ یې د خپله جګړه چې دې راوړې ده جګړه دې خاتمه که زه په مخه دی که موږ هېڅ موږ خدای لرو افغانانو په ګورئ امیر عبدالرحمن خان خپل زوی ته په وصیتنامه کې ولیکل چې هر څومره مشکل در باندې راغله چې خارجي قوت راونه غواړي دا خوش خبری دی دا لکه تک صاحب چې ویلې دا د ښاغلي ټرمپ انتخاباتي کمپاین خبری دی که دوی د تلو مفکوره او نظر درلودی اول خو چې دوی راغلی دي له ناټو سره په تفاهم کې راغلی دي ناټو له ټول سازمان سره په تفاهم کې باید خبره وکړي صاحب ویل چې دغسې نښو نښانې موجودې دي چې امریکایان بالاخره له افغانستان څخه د وتو په حال کې دي ګوره زه درته وایم چې د وتو په حال کې دي خو ودې زموږ کله ورته ویلې چې تاسو پاتې شئ اما خپله جګړه دې ختمه کړه نون اس کاله موږ قرباني ورکړه نور د افغان ولس د جګړې توان نه لري د طالبان څومره پر دې باندې مثلا په وړي سوي د چې امریکایان استلو تاړ کې خبر داده زه دلته دوه نقطو ته باید ماکس پیو کې یو د طالبانو هغه پیاوړتیا طالبانو رښتیا له دې واقعیت سرګونې شپټولای چې د افغانستان ډیره اراضي ډیره خاوره اوس د طالبانو تر ولکې لاندې ده تاسې باور وکړئ تاسې د شپې د خپلې اورېدی تاسې له میډیا اورم چې تاسې د شپې له خواست که قره باغ ته نه شئ تلای تاسې شپې له خواست که په پغمان ولسوالۍ کې نه شئ ګرځېدی تاسې په موسی کې نه شئ ګرځېدی نو دې ته څه وایې بنان دا علایم د دې دي چې طالبانو جګړه ډېره تکتیکي ډېره پیاوړې جګړه یې په مخ بیولې ده د دې لپاره ده چې بهرنیان اړ کړي چې افغانستان پرېږدي ګوره ممکن یو خو اوس څه شی ده خو امریکایانو هم په هغه رقم باندې چې دلته غوښته چې یو څه وشي ګوره د دوی امریکایانو اشتباه د بن له کنفرانس راشروع دي افغان په هغه وخت کې د څو نفرو همدغو لوټمارو په خبرو باندې طالبان یې ونه منل حزب اسلامي یې ونه منل دلته ملي دیموکراتیک قوتونه ونه منل فقط هماغه مقاومتګرا او هغه څو نفره غله پراس کې چې له غرب څخه راغلي وو کرزي صاحب ځان ته راوغوښتل راټول یې کړه چې هغه نه په حکومتدارۍ پورې ده نه په سیستم پورې ده خالي بکسونه او خالي جوالونه راوړي او ډاکه کړه ولاړه په خپله مخه باندې بنان جګړه دومره وغځېده زه اوس دا وایم چې ښاغلی ټرمپ زه منهج دی افغان درته وایم کومکونه هم چې کړي دي موږ یې مشکور یو موږ یې ممنون یو افغان ولس تاسې مرستې اقتصادي مرستې کومکونه نه شي راولی ولې دا هم نه شي راولی چې څومره افغانان دلته تاسې د جګړې قرباني شوه اوسني وضعیت ته په پام سره د افغانستان لپاره ګټور تمامېدلی سي د دوی نشتون او ګوره که په دغه منوال باندې چې خپله جګړه دوی ختمه نه کړه ووځي افغانستان لپاره زیانمنه ده ډېر زیات که خپل جګړه ختمه کړي له طالبان سره تفاهم ته ورسیږي افغان حکومت ته طالبان سره کینی یو مشترک حکومت جوړ کاندي یو درست نظام جوړ کاندي نو په هغه وخت کې بیا موږ ویلای شو چې دایم موږ په ګټه ده خو مشروط په دې چې دغه خبرې سیاسي خبرې نه دا د کشت خبرې نه لکه د ساترنج او بلبل خاص ګوري دا د طالبانو فشار نه ده چې امریکا وزي ایران روسیه چین پاکستان بعض نور هیوادونه د هغو فشارونه هم دي ډېره مننه هماغه دي چې طالبان دومره پیاوړی حضور لري لهذا زه په دغه مقطع زمانی کې زه د افغانستان ولس حکومت ته پیشنهاد لرم چې د افغانستان حکومت خپل آمادګي باید هر ورځ لپاره ونیسي د داسې ورځې لپاره ونیسي چې یو دم امریکا وزي د داسې ورځې لپاره ونیسي چې موږ له طالبانو سره میز ته کینو او خپل مشکل ډېره زیاته مننه اکیار صاحب که چیرې مثلا امریکا وزي له افغانستان څخه دوی خپل پوځونه باسي د جنرال صاحب خبره باندې هغه جګړه چې دوی افغانستان ته راوړې ده دغه جګړه به پای مومي او که به دغه جګړه لا هم دوام کوي ځینې نورې ډلې به راځي او فقط چوکیو ځایونه یې بیا سره تبدیلېږي واقعا د جګړې خبره دا ډېر دقیقه ده دې ډېر عمق ده که چیرې امریکایان د افغانستان غیر مسوغنه ووځي او همدغسې چې کډې بار کې وو افغانان خپل ملک سره پرېږدي دا واقعا دردونکې ده دا په دې کې به نه محصورېږي چې بیا ته نه حکومت او ته نبان به سره جنګېږي نه بیا دې ده کې د سیمې هېوادونه ګاونډیان بیا
مداخله کوي مداخله کوي بیا یو گروپونه بغي کینی سي بیا جنگ جنگ د افغانان ترمنځ نه وي بیا جنگ کورنۍ جګړه نه وي د کورنۍ مبغاړي په بهرنیت بغي کینی سي ان کورنۍ جګړه چې ممکن امکانات تر ختم شي په اتم مېشت نه مېشت کې مثال په دغه ختم شي خو دغه دغه د قدرت جزيري به بیا څوک به هند څوک به ایران څوک پاکستان څوک به امریکا څوک به روس دا بغي کینی سي بیا به سره جنگي کچې په مسولانه ډول باندې دوی له افغانستان څخه وځي وسلوال طالبان دې ته قانی دي چې په افغانستان کې هم دغه وضعیت ته بیا د پایټکې کشېږي طالبان چې دا هڅه کوي ترامپ وایي چې موږ تفاهم نه کوو خبرې نه کوو مذاکرات بند او طالبان چې نه باید خبرې وشي دوی چې چین ته سفر وکړ دوی روس ته سفر ایران ته دوی د سیمې هیوادونو ته په همدې خاطر سفر وکړ چې دوی په دې پوهېده چې دا خبرې باید په تفاهم باندې اورې شي امریکایان باید ووځي او په د خبرو مذاکرات باندې نتیجه کې ووځي چې که دوی بغیر مسوغانه کړه بروی او تنبن بده په هیګه چې دا د افغانستان په ګټه باندې ده او دوی غواړي چې د افغانستان بهره نه ورشي خبري وشي تفاهم وشي خو په نتیجه کې دا څه مکانیزم رامنځته شي چې بیا څوک ټوپک ته ناس نکړي بیا افغانان په مندوګ سره ونه جنګيږي بیا د افغانستان د ګاونډیانو لپاره د زمینی بهانه هم نوي او ارته هم نوی اوسنی وضعیت په پام سره امریکا څه غواړي د افغانستان د موضوع په تړاو باندې دوی غواړي په افغانستان کې هم دغه سي هغه ډول لکه جنرال صاحب چې ویل همدغه جګړه په مسولانه ډول باندې پای ته ورسوي او که یا دوی غواړي چې د وړو پازه کړي په کمپاین لپاره خپلې پښې سپکې کړي او لاړ شي دا دې پر مربوطه ده دا موضوع دې پر مربوطه ده چې افغان حکومت کوم سیاست غوره کوي که افغان حکومت د امریکا سره د تقابل سیاست غوره کړي او همدا سرتمبګي کوي د هیڅ شګ نه ته چې امریکایان به وکړه بروي حکومت ته به وایي چې ته پیږي او تانه باندې پیږي افغانان د څنګه ګرځوي د ما هدف تر سره شو د مثال په توګه قدم مات کړه تانه باندې سره نتیجه ته ورسېدم دوی آینده کې ماته خطر نه جوړوي او اسامه مې مړ کړه زه مدرنه ته پیږي او افغانان پیږي او که حکومت یو څه سرتنبګۍ نه ناس وخني موقعیت ته راشه منطقیت ته راشه په دې خبرو کې ځان ګډ کړي اوسني وخت کې حکومت په کوم حالت کې دی اوس خو اوس د بده مرغه حکومت کې حکومتونه دي د حکومت څو برخې دي څومره چې موږ سیړو یو د حکومت ډېر د ستونې فقرات کړي چې په خبره د نظام تشکیلونکي وي بیا هم چې د دې نظام د موږ تیر وي چې اکثره د شمال ټنګوان دوی د طالبانو سره خبرو ته ترجیح ورکوي حتی اجرایي ریاست څومره د خبرې ورسره کینو پسیګو دوی څومره ته ترجیح ورکوي خو د بده مرغه د ارګ چې د په ځانګړي توګه ډاکټر اشرف غني د اوسم د څومره نه غوړي د اوس په فکر کې ده چې د انتخابات کې دی وګټي نو پنځه کانو کې به بیا د مشورتي شوراګان نه غوړي به د به جندا جوړوي د به په پنځه جوړوي بیا به ک پنځه کانو کې د دوه حکومت به ختميږي به طالبان سره د په باور بیا به کوم هیئت کې نیو به بر سره خبرې کیږي د په پنځه کانو نور حکومت کوي د حکومت فکر کوي او سنۍ حکومت پر جګړې ډیر تاکید لري چې جګړه پای و نه مومي د اوسنی حکومت به هم مغ یو سره د دوه سره خمر یو سره په دې فکر کې ده چې کڅوغه کیږي د مثال په توګه طالبان راشي د حکومت سره غونډې د حکومت سره مرګري شو تفنیم دي شي بیا د دوی رحم کرم ته دی وګوري چې دوی سره څه کوي خو د نظام قوي برخه چې هغه په خوانی چارواکي دي مکه مثال اته منور اسمان خان قانوني کارځای اتمر دغه سیاحت حکمتيار دی هغه کسان چې اوس نمونه زما په ذهن ته نه راځي او اوسم محقق دوی پښتونه لري په نظام کې کسان لري په اردو کې کسان لري دوی اوسم غواړي چې خبرې په تفاهم باندې واره شي هغه د دوی حیثیت به پکې خوندي وي وړاندې راسه ورته اشاره وکړه د دومره چور کړی ده چې که طالبان همدار سره ومنه چې تاسو سر به حساب نه کېږي دا شتمني چې چور کړی ده دې حساب در سره نه کوو همدام د ځان د پر غټ امتیاز ګڼي په همدې قناعت کوي ډېر زیات مننه تکي صاحب اوسنۍ حکومت
د امریکا شتون غواړي په افغانستان کې او که یا غواړي چې بهرنیان له افغانستان څخه پښې سپک کړي؟ زه د حکومت په نمایندګۍ نه خپل نظر به درسره ووایم. جناب روان صاحب، هغه دا چې زما په نظر باندې یو ښه لاره، یو ښه پالیسي چې غني په کار واچول، هغه دا و چې د سیمې د یو اجماع باندې کار وکړي، د سیمې پر اجماع باندې چې دیتې مجبوره کړي چې د علماو شورا په اندونیزیا کې جوړه سوه، په افغانستان کې جوړه سوه، په سعودي عربستان کې جوړه سوه، دا خپل اجماع او خپله په پاکستان کې جوړه سوه. بالکل، دا د اوسني حکومت هڅې وي، په دې به سړی به سترګې نه شي پټولی. صاحب وویل چې همدغه حکومت د جګړې دوام غواړي، زما په نظر زه په دې عقیده یم چې دا حکومت د جګړې اوږدوالی نه غواړي. اوږدوالی په دې جزئیاتو باندې بیا بحث وکړو. په دې باندې کې غوښتی نو بیا طالب ته بیا قید او بیا شرط ته وړاندیز نه کوه د سولې، نو بیا ورته ویل چې دا شرط به منې، دا شرط به منې، دا شرط به منې. مخکې اکیات صاحب یو بل نکات ته اشاره وکړه چې تا محمد نور دی وپلانکی دی شمالي خلک دا ټول منې. زه هم هغه خلک اوس موږ ته چې ولیده چې هغه خلک خو په هغه امتیاز باندې هم ته خپله وایه چې کنت کوي، نو چې په امتیاز باندې کنت کوي بیا نو پر هغو خلکو باندې دونې بس مهم نه دی، پر هغو خلکو باندې دونې لکه دا موږ چې دونې حق کو دونې حق ته مهم نه دی. هغو ته که کوي که نه کوي، هغه خلک مجبور دي هغه خپله شتمني به پټوي. اوسني وخت کې د افغانستان اوسني امنیتي وضعیت په پام سره دلته د بهرنیانو ته چا زمینه برابره کړې د چې پاته اوسي طالب په څه ډول باندې؟ په دې ډول باندې که دی د افغان حکومت سره کښېني، د افغان حکومت سره خبره یې وکړي، خو نو افغان حکومت به هم ورته وایي خو موږ تاسې یو، دا موږ تاسې افغانان یو، د قاضي صاحب په شمول باندې دا ټول به ورته وایي چې ورور نور دې الله مل څه زموږ سره دې موضوع خلاصه شوله، موږ خپله رایې په مابین کې جوړ سره راغلو. تا داسې لیدلي چې هلته د باندې د مېلمه سره خبرې کوي، بیا سړی د کور والا سره خبرې کوي؟ خو سړی اول د کور والا سره خبرې وکړي چې چایلاک غوښې پخې که یا نیمن پخې که، بهره مېلمه ورته راولي. دا رقم نو نه کېږي چې د باندې مېلمه سره خبرې کوي څو در پخې کړم په کور خبر نه دی چې څو نیم پخ کړي دي، چشم پخ کړي دي، څوک راولو. سړی اول په کور کې خبره یې وکړي خپله د افغانانو تر مابین کښې. دغه اشتباه د جنرال صاحب د اکیات صاحب شاید په یاد وي، دغه اشتباه مجاهدین هم وکړل چې ویلی ول نه کښېنم چې اخري به کیا ختمې نه شي، اخري به دا حکومت ختم نه شي، و هېڅ نه کښېنم، زه د روسانو سره خبرې کوم. داړه په مسکو کې دغه استاذ رباني و حکمتیار وڅوک احمد محمود اولته ورسره کښېنسه، دا کې نه ورسره کول. اخر نتیجه څه شول؟ زه وایم بهترینه ښه خبره همدغه ده کې طالب نه اوږدوي، طالب کې نه اوږدوي ځان د افغانانو نماینده بولي. د دې حکومت سره دې خپله خبره یوه کې موضوع دي ورسره یوه کې چې جوړ احمد سره راغي و نړیوال ته موږ ته چې ویلی شوی سړی په دغه دروازه کې اوسه مېلمه ته نه شو ویلی چې مه راځه کور ته، خو ورته ویلی شو خو زما سره نه شریک دی، نه دلته زما سره پول و پانډل شریک دی، نه د زما سره دلته یو بله معامله یا دوستي شته. ولې ولې غواړي په افغانستان کې بیا هم د بهرنیو شتون ته لار پرانیزي؟ جنګ کوي، جنګ کوي. دا چې اوس وی واغ واړی هغه وایي وایي زما نظام دلته چپه سوی دی، زما حکومت دلته چپه سوی دی. هغه پره دعوه لري، هغه داسې کوچنۍ دعوه نه لري، هغه نه دا قدرګي دعوا باندې باز کوي. هغه بیخي د حکومت صرفې نظر ګرځولی دی، د دې خواته چې افغانان موجود دي دا صرفې نظر ګرځولی دی. هغه وایي زما موضوع د نړیوالو سره ده، د امریکایانو سره ده، زه چې مې هغه ختم کړه وروسته دا وروسته د دې سره که نه شوې پوخ نو جنګ دی شلوري. بلکې صاحب که چېرې بهرنیان له افغانستان څخه وځي پر دې باندې باوري یاست وسله وال طالبان پر همدې حکومت باندې برلاسي؟ وان جنگ وي، زه په دې باندې باور نه لرم چې دلته به بس طالبان راځي بالا به دلته الوا د خوري بیا یو دم به ورامده کوي. ولې دلته خلک دي نړیوال به ووځي، دلته هم قوایو موجود دي، دلته هم خلک موجود دي، دلته هم انسانان موجود دي، دلته د خلکو ګټې دي، دلته د خلکو واکونه دي. داسې نه ده چې بس همس امریکایان ووتل بالا دلته الوا جوړه د خوري بیا. خو اوس هم دغه درې ورځې کېږي چې په ګیزاب ولسوالۍ کې جنګ دی، پنځه پوستې یې نه شوې ځینې نیولی. ځوان که په جنګ کاس خو جنګ دی دا دی، نو خو هېڅ هلته نه بهرنی ورغلی تر اوسه پرې نه وایي ورغلی دی، د دغه لوی ملي هوایي تیاري هله تر اوسه نه دي ورغلي. نو ولې نه شي نیولی؟ یوه پوسته په درې ورځې نه شي نیولی. ځوان د جنګ موضوع جنګ دی، په جنګ باندې نه شو سره کېدلی. خو خبره په دې ځای کې ده، دغه نړیوال چې دغه د نړیوالو یا د سولې په نامه یا د ملل مدهیت په نامه چې راغلي، دغه موږ په جنګ سره اخته کړي. بل دیو په جنګ کنه وای سره اخته کړي، خو دوی جره ولر چې اول دې ته زمينه مسايده کې چې طالب دې ته مجبور کې وچکل شروع د افغان حکومت سره خبره وکړه، خپل د ورور سره خبره وکړه، خپل د کلیواله سره خبره وکړه، خپل د قوم سره خبره وکړه، دغه ورور سره ما ته خبره سره وکړه. ډیر مننه وکړه چې جنرال صاحب په مسولانه ډول باندې به امریکا دې ته ماده سي چې د وسلوال طالبانو شرایط هم ومني او اوسنی حکومت هم امریکا ته دغه قناعت ورکړي چې له افغانستان څخه په مسولانه ډول باندې خپل حضور پای ته ورسوي؟ ګوره څو خبرو باندې زه غواړم چې هغه وکړم. یو لکه اقیار صاحب چې ویلي چې اوسنی حکومت له امریکې سره ښې اړیکې نه لري، زه دا مسولانه ورته وایم چې د افغانستان اوسنی حکومت غواړي چې له امریکې سره له ټولو هېوادو سره ښې اړیکې ولري، او دا یوازې د حکومت غوښتنه نه بلکې دا د افغانستان د ولس غوښتنه ده.
چې موږ پاس جنگ موږ نش کولای چې ټولو سره باید قطر روابط وکړو. دا اوس دلته شورویانو تعارض و دلته جنگ و بالاخره تاسو ونه لیدل چې هغه تاسو ښه غټ غټ مجاهدین ورنغلم هلته له یلسین سره او له پوتین سره کښېننس بنا دا روابط ناممکنه دي چې قطع شي. بل د سولې مسله خو دا کمپاینی مسایل و ما هم له رئیس جمهور سره لیدلي. زه شریفانه درته وایم لکه اوتک صاحب چې وویل زه هغه نه یم نه ویاند یم او نه نماینده یم ولا څه چې ما اورېدلي هغه موږ ورته ویلي چې سوله څنګه وایي زه اولین سړی یم چې د سوله غږ ما پورته کړ. ما بلا قید شرط څلور پنځه مادې ورته اعلان کړې طالبانو ته زه سوله غواړم هغسې سوله باعزت سوله چې هم د طالب عزت پکې خوندي او هم د دې خوا خلکو عزت داسې سوله زه نه غواړم چې بیا موږ باندې یو بل ګوډاګۍ حکومت تي او یو د یو بل چا لاسپوچي اوسېږو. یعنې دا ګوره ډېر عمیقه ډېر یعنې پر حاکه دی بالکل. بله مسله ځینو مورو ته دوی اشاره وکړه چې دوی غواړي د طالبانو سره روابط لري او کیسې لري. همدغه نه و چې وایي غټ غټ به مو راز کې هغه یو څوک چې د قدرت او دغه تګې دا و اوس په دغه دومره میلیاردو سرمایه چې ټوله کړې ده اوس هم سفره نه ماتیږي. هغه په سر کې د کله په دې سوري نه نوځه کله دغه واته منډه کړه کله هلته منډه کړه دغه په ځان ټول کړي دي. فقط د اشرف غني په مقابل کې دغه حکومت په مقابل کې یو معزله جوړي کنی. هغه وخت چې اشرف غني څلور پنځه ماده اعلان کړو تاسې واوره د بل عقاید شرط ولې چې په هر ځای کې خبري ته زه تیار یم خو دوه خلکو مخالفت کوو. دا هغه معزلې دي چې موږ قرباني نور د دغه ولس باندې زغه کوم چې نور د دغو سوو مورو فریب مخری نور هغه څه چې تاسو ته نظام وړاندې کوي هغه څه چې تاسو ته هغه تاسو خدمتګار خلک وړاندې کوي هغه پسې لاړ شئ. راغلو دې خبر کې تاسو سوال مسؤلانه بل بل بهرنیان مثلا افغان حکومت اوسنی وخت کې دغه قناعت ورکولای سي چې وسلوال طالبانو سره په ګډه باندې د طالبانو شرایط هم ومنل سي او امریکایان په مسؤولانه ډول باندې له افغانستان څخه ووځي. اوتک صاحب وویل چې دوی به ووځي دوی به څنګه کېږي. وروره هغه په زور راغلي دي او زه ته یې په زور په دغه شکل باندې چې ته وایې بیا نه شو ویستای چې زه ته دا حکومت طالب موافقې ته ورسیږي دا بیا بله جګړه درته خلاصي. زه دا وایم چې امریکا تا جګړه شروع کړې ده ته د جګړه له طالب سره ختم که ته خپل ځان ورسره خلاص که بیا زه پوهېږم خپل طالب مې زه پوهېږم. صاحب وویل چې اول باید حکومت ته راوګرځي وروسته بیا له بهرنیانو سره. ګوره حکومت ته راوګرځېده ګوره دلته امریکا یې دې لپاره نه ده راغلې چې هغه ما تا لپاره راغلې وه هغه خپلې ګټې لري په منطقه کې ترلاسه کړې ده او که نه دغه چې راغلې ده دغه یوه ګټه ده چې ترلاسه کړې ده دا چې بیا وروسته څه هغه لري. ما هغه ورځ د یوې بل امریکایي خبر چې په دا مجازي هغو کې نوشته شوي وو ولوسته چې دوی پنځوس کاله نور لپاره هم په افغانستان کې د جګړې پلان لري په څه شي ته وزمغونه یې ولې وځي چې دا دی اوس وځو دا دی اوس خو ما خو در ته ویلې اول کې چې یو بخش یې دغه انتخاباتي کمپاین بله خبر ده چې تر څو پورې طالب او امریکا خپل تفاهم ته ونه رسېږي ځکه جګړه خو پیل کړې ده دلته شتون وي او دوی به دغه زمینه مساعده کړي وروسته له هغه نه چې طالب د افغانستان له حکومت سره کښېني د افغانستان له ولس سره کښېني او بیا په راتلونکو باندې له هغو سره خبرې وکړي او دا به غیر مسؤلانه وي چې دا خبرې چې دا دوی کوي او هغه وکړي او دا نه کېږي. ډېره مننه. قاضي صاحب یو بله مهم موضوع دغه د کابلوب څرګندونې چې په مسکو کې به وروستۍ غونډه کېږي د طالب د پاکستان امریکا چین او روسیې ترمنځ فکر کوي د افغانستان پر موضوع باندې به تاثیرات څه وي. مخکې هم دغسې غونډې ترسره سوي دي و به دغسې سي چې د افغانستان معضلې ته یو نتیجه ورکړي د افغانستان معضله یو لارې ته برابره کړي چې د دغو زبر ځواکو هیوادونو قناعت ورباندې حاصل شي او وسلوال طالبان سره بیرته د سولې خبرې پیل کړي او دلته د بهرنیانو شتون بالاخره پای ته ورسیږي. د ناسته چې په مسکو کې ترسره کېږي یا همداسې یو ناسته ممکن په دې نږدې وختونو کې په چین کې ترسره شي دا د سولې د خبرو سره په مستقیم ارتباط کې دي. دا د خانزادو د کابونوف او د دوی ترمنځ پټې وښکاره ناستې شوي دي او د
څومره د پروسی د بیا احیا په خاطر باندې د نفت کېږي دا د دې پروسې سره د کومک په خاطر باندې د نفت کېږي ذهنیت سازي پرې کېږي او د باور فضا په خاطر باندې دا امریکایانو ته تفهیم کېږي چې د څومره نه پرته د تفاهم نه پرته تاسو بن انتخاب نه لرئ په افغانستان کې اما چې افغان حکومت پکې شامل نه وي بیا څه ډول کېدلی سي همدغه ناستې نتیجه د حکومت خبر غواړم د درې ټوکو ته وړاندې دوستان درته اشاره وکړه مختصر جوابونه ورکړم د طالبانو دا چې ځینې وایي چې حکومت د سونګ په اړه اجماع جوړه کړه په اندونیزیا کې چیرته غونډه جوړه کړې دا د سونګ د پاره غونډه نه وي دا د دې غونډو مصارف امریکا ورکړ او په دې خاطر ورکړ چې د کنګسان پروژه وه چې د طالبانو په ضد باندې مذهبي فشار راوړي او د دې په ضد فتواګانې واخلي چې ګویا دا جنګ حرام ده دا ناروا وي په غیر قانوني ډول باندې ترسره شوي دا ما سوال طالبان چې غونډه کوي همدغه بیا د دوی په ګټه باندې دي نه زه ګورې دغه موضوع ورنبه دوی غونډه جوړه کړه په کابل کې په مجرګي خیمه کې دلنیم درګه سره وخته طالبان په کوټه کوټه کې درنیم زره تر دې قوي و مرو وختم خو دا چاره نه ده دویم دا چې دوستان چې حکومت سره د مخامخ خبرو کې وګور دغه حکومت د حکومت امریکایانو ته زاري کې پاتې شوی خاتون ورسته یې ورته پټو ښکارا ورته وی چې 2000 میلیارډ کومک به درته زو کوم سپما به درته کوم خراش مو موزه تاسو مخکې ویل چې په مسولانه ډول باندې به وځي حکومت هم دغه غوښتنه ده چې باید وسله د بحرینیان چې وځي باید په مسولانه ډول باندې وځي ځکه دوی تم نتی تړون ورسره لري د اوس چې کوم خبر روان دي دا د مسولانه تک د پر روان دي چې امریکایان به د افغانستان مسولانه وځي و دوی وزي په دویم قتم کې د افغانانو د افغانانو په منځ کې ناسته سره جوړه شي بل د غنی د تیر یو میاشت وړاندې د ننګرهار د پیښ نورو ته فرما صدر کړ چې نور د دې نورو ته د شپې بریدنه کیږي تاسو پرونه نه کړه چې د شپې برید تر سره شو د امریکایان تر سره نه کړ غنی څه وکړه شي کوي شي غنی د امریکایان په وړاندې باندې څه کوي شي حکومت طالبان ورستوي بریدون ته په پام سره حکومت هم دغه څه چوپ پاتې شي ګوري زه نه وایم چې دا د چپ د چپ نه پاتې کیږي جنگ کوي خو دا د فرمان صدرې د شپې د برید نه کیږي خو بیا کیږي بیا امریکایان د خبر نه مني نو چې امریکایان په دې وړه خبره کې د خبر نه مني آیا د افغانستان د وتو په افغانستان کې د دوی د سرنوشت د دوی د اډو په دې اړه د غنی خبر مني چې د اورمه د خبر دوی سره وشي بل قاضي صاحب دغه ډول غونډې به بل اخر کومه نتیجه ورکړي لکلونو کلون رئیس د افغانستان په تړاو باندې په بهر کې غونډې کې د افغان حکومت په جریان کې نه چول کې افغان حکومت نور غوښتل کې بل اخر به د دې هیواد سرنوشت څه کې په لړ باندې افغان حکومت به په دغه پروسه کمیاب شي افغان حکومت به د دې پروسې یو افغاني جهاد په توګه مطرح کیږي د دوی سره به خبرې کیږي د دوی سره تفاهم کیږي داسې نه ده چې خانزاد او طالبان موافقتنامه امضای کړي هغوی به ووځي او به حکومت سره پاتې کیږي نه دویمه برخه د مذاکراتو بین افغاني تفاهم ده چې په هغې کې به حکومت د یو قوي جهاد په توګه پکې مطرح وي نور سیاسي بهذاب پکې مطرح وي که حکومت دا توانایي پیدا کړي چې دا د قدرت د جزیرې د ځان تابع کړي او هغوی ووایي چې دا حکومت زموږ په نمایندګۍ خبرې کوی شي هغه د قدرت جزیرې چې موږ نومونه واخیسته دا سمه ده د جرات خبره چې دوی امریکایانو ته خوشخدمتي کړې ده د هغوی مخې د منطقانو غوندې منډې کړي دي هغوی ته زارۍ کړي چې د 15 افټانه بهم دا وړوکی ده خو د هغه وخت شرایط د اوس فرق وي اوس په دې پوه شو چې د طالبان یو قوت ده دوی حقیقت ده دوی په زور باندې مده نشي تنګای دوی په دې پوه شو دوی په سرمې پیدا کړې نو باید د طالبان سره د تفاهم ژبه خپله شي یعنې خوشبیني ستا چې بل اخره هم دا خبرې بریالۍ سي دوم ځل شروع سي زما خوشبیني ډېره زیاته ده خو بیا هم په غونډو افغانانو باندې د حکومت به شمونږ زه غږ کوم چې د دې پروسې سره مرسته وکړي زه نه وایم چې حکومت دې تجرید شي د حکومت تجرید دا د افغانانو په ګټه نه ده دا بحران اوږدې که حکومت هر څومره کمزوري شپږو میاشتو خو کم درکمه جنګ کوي شي خو دا هم که ځینې دوستان فکر کوي چې نه د امریکایانو نه وروسته به متکي سي به چې ګذاب نیوی نه شي ګذاب ته پرته نور روزګان د چا سره ده صحیح ده چې طالبان ګذاب نه شي نیوی خو آیا حکومت د طالبانو نه ګذاب نیوی شي که هغه نه شي نیوی دی نیوی شي ورنه جنگ نه وو جنگ ده وو خبر نه شي وو ست زمانه څوک کوي چې جنگ نه کوي نه مې ځکه ته صبر وکړه ته فوق نه مې ځاشي بې دغه نور څه کې دغه جنگ په موږ ته حق نه ورچې چې هر ټوپک وخت څنګه ورته ورشو ډیره زیاته مانان او ته کیسه
اوسنی وخت کې د جنگ د ډیری دا اندیشنې یا ویری ډیری دی او که یا د قاضي صاحب خبره ده چې وسلوال طالبان هڅه کوي چې د سیمې د هیوادونو په اجماع راغونډولو سره په افغانستان کې همدغه د سولې بهیر پیاوړی او بریالی کړي. زه همدغه د غلطۍ موږ سره درولي یو تر دغه زمانې پورې لا بیا هم موږ پر هغه سیاست باندې بحث کوو، پر هغه شیانو باندې بحث کوو چې پرونه وړمه ورځ پرې وشي بحث کوو، نن یې پر بل کوو. په دننه څخه دوه کاله مخکې، یو کال مخکې دغه حکومت پاکستان تتلی، چین تتلی، چیری تتلی، چیری تتلی، چی دا طالبان را وکاجی دیتا چی سولی تکشینی، طالبانو دواری پشه پایوان موزا چی خیلی ویچی نکشینی. نن طالبان گرزی، مختلاب تا دی پا دلتا دا نن پا دیت حالات که دا دی خلگو تر ما بینزی، دا بانی پر سرک خالا گردی. دا نو څه پیدا کوي؟ زه وایم دغه شان ګټه کې ګټه کولی، ته وایه د سولې سره مرسته کوي، کمه مرسته. یوه ورځ د طالب دې ته عجب کړي چې د حکومت سره خبرې وکړي، د حکومت د نماینده سره خبرې وکړي، نو دې څه پیدا وکړه؟ دا وروره ماسې غونډې دي، میلې اخیستې دي، میله والی دي. بل چې تا وویله جناب اکیات صاحب شال د علماو د شورا مصارف دې ورکړل، اوس یې موږ په دې ټینګ کړي یو طالبانو چې تاسو ته مصارف ولې امریکا درکوي، خو دا د قطر مصارف څوک ورکوي؟ دا اوس د دې ځای څه اوشلو زکات یې یوی، دا د جزا سخم نه برادر خوند د جراوت یو یا بل د بل ځای یو. ترامپ نو ول کانګرس ته چې د مصارفات ډیر دي، دا به یو څه کومه کوزي بده کی ورو دا موږ وخت پوره وړي کړل، خاص ورما وی ده دا خبرې نه ما به زسه ورو دا خبرې وی اکی اس محترم دا مکه زوام ټول ته نان نان ورکی یو پرغه نخره ورکی باجه په دی نخره ورکی ما وړه ته به خبرې وځي وی خبر په بنګ خبرې ګډه نشي دا خبره جدا پلان د ټول مستا خبرې ته جواب درته ته چوي چې دا وضعیت بګړند خو زمو چې بګړند خو پرې د څونګه څونګه وشي ته دا دوه موزي په خپل کې ویسه چې حکومت سره دی کینی دغه حکومت ته چې مخ حکومت ګرځي ده په حکومتو باندې تعلق ګرځي نه تعلق ثبت دي څونګه غړم حکومت د پاکستان په سوړت چې تنه باندې مجبور کړي چې ما سره کینی مطلب جنو وخت سیس ما د خبرې زده ته نړیوال مرجع ته درولي چې یو ورځ هغه کور په کور ګرځي نن بیا دا سړی کور په کور ګرځي چې بل ډیر زیات مننه تاسو بیرته راګرځو کوم وخت پیدا کی جنرال صاحب څه کول په کار دي چې په افغانستان کې د بهرنیانو مسؤلانه حضور پای ته رسیدو ته زمينه مساعده سي ام وسلوال طالبان ام دغه حکومت او څه ډول کېدل سي په دواړو باندې د امریکا ته دغه قناعت ورکړي چې دلته په افغانستان کې خپل حضور پای ته ورسي جګړه چې راوړي دغه جګړه پای ته ورسي او دلته افغان حکومت او وسلوال طالبان په خپل کې خبرو ته زمينه مساعده کړي روان صاحب ما لږ ورځې چې دا مسل شروع شوې دا جګړه شروع شوې ده ما له تیر تجارب وسکو دا راتلونکي ته هم راځي زه په پیګم همشم په دې باندې ټینګار کړی لار د حال فقط یو شی څه شی دی اول د امریکا او طالبان خپل مذاکرات بیرته سره شروع کړه دوی د خپل منځ کې د خپل جګړې وره ختم کړه دویم وار د افغانستان حکومت ته له طالبانو سره د ناستې زمينه مسایده کې د افغانستان حکومت به د افغان ولس د خپل ملي ګټو د سیمې د منطقې د هوادو ټول ارخیز مسایل په نظر کې نیولو سره له همدغه ملي او بین المللي دوستانو سره مسایل سره په نظر کې نیولو سره له طالبانو سره تفاهم ته ورسیږي او دواړه د لزغمه کار واخلي دواړه د په جګړې باندې ټینګار نه کوي ځکه جګړه د حال لار نه ده او نور افغان ولس دغه جګړې د زغم توان نه لري ډیر زیات مننه ستاسو ټول لا تاسو قدرمن لیدونکو له تاسو څخه مننه وخت مو پاتره سره دلای تربیه شي چاري ولري